بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. دو زه راغلی ما سمول هیت پاک په طرف باندې، نو موټر مې ودرو په روډ، نو د دې روډ طرف نه مې دو باتې ولیدې. دو ډیره یوه لویه رغونډه ده د باتو ډکس، نو دلته کې اوبونه خو ډېرې لرې راغلي دي. اوبه چې دي اوبه یا غوونو نه په شوته منې اوبو یو لیک ده، نو دو انیمل خو لکه دي اوبو ژوندې ده. نو دې طرف ته ځان رسولی یو عجیبه غونې کار ده، کیدای شي د خوراک مراک وي په دې طرف چا سه اچولي دي. نو دا ډېر ښایسته پارک دی، ډېره لویه میرای ده. دا کیمرا بره ته به باندې واړم په 360. نو دا د سکول ریز ده، په داسې ریزو باندې دا خلک دومره وي نه په پارکونو کې. و یو دا موسم یخنۍ ته اوس لکه ورو ورو وځي، نو په یخنیو کې دومره څوک پارکونو ته نه رسي. نو دا باتې ما وی چې د باتو نه به یو وړیکی باندې فلم جوړ کړم. ډېرې ښایسته باتې دي اور لکه دا فیدز، لکه ماشاءالله ډېر توزه توزه لاګي دا فیدز. او فیدر یې لکه لومده نه دي، دې مطلب چې لکه یوبونه یې وخت کېږي چې راوتلي. نو چا سا اچولي دي دلته کې، او دی خوري. نو دو سمال هیت پارک دی، او بازار چې دی نو بازار په هغه د ونو نه شاته په دې طرف باندې دی، د کاونټري روډ بازار په سمال هیت کې. او دغه سره ګیټونه چې دي دا د فوټبال ګراوند دی. و دو کیمرا به ته یو ځلې بیا اوس په دې ټولو ځایونو باندې واړم، او بیا به دا فلم ختم کړم. نو بیا به بیا خبرې وکړو. السلام علیکم.